Raza. عزیز که جان مو به خدمت کې ده بخنه غوړم چې نا وخت مې کړه خاغلیا په خیر راغلی مهرباني وکړه کینا مخ کې لګې ستونزې پیدا شوې وې له همدې امله په خانه مدیر له دنده ګوښه شو ټول چارواکي زموږ کړنې تر نظر لاندې لري هیله کوم چې په خپلو کارونو کې هم صادق اوسئ په دواړو سترګو امیر صاحب پوهېږې چې په دې زندان کې خطرناک خلک بندیان دي په ځانګړې توګه د لوی اسکندر په اړه چې هره پیښه وشوه ما ته زر خبر راکوي ولې نه امیر صاحب له اجار سره مو څه اړیکه وه پوه نه شم ښاغلیا بولنډ اجار ښیم زما د نږدې ملګرو نه دی تاسو ته یې ډېر سلامونه باید څنګه چې پوهېږئ ما بیړه درلوده نو زر راغلم غواړم چې ورسره خبرې وکړم टेलीफोन में पमोटर के दे खस्ता सु इजाजत भी लाड़ बशम और आबे इब्रम जख पाला जांगुर तो हम खानोश मेरा ही सोवा या वाशेबा جواب نه راکوي پروانه لري وروسته به زنګ ووهم سمه ده امیر صاحب هله نو ښه نوکری والی ولري نه ژمنه وکړه زه کومه ژمنه نه کوم الگ حوصله ولره اوبه ګورو چې څه کېږي که ته زما خبره ونه منې نو زه مې هېڅکله ستا خبره نه منم باید درملنې ته راضي شي مېرمن الوان موږ د زوتانو د ژوند په اړه خبرې کوو زما درملنه څه ارزښت لري خو ما ته ډېر ارزښت لري چې یو ځل دې ستونزو نه ووځو بیا به یې وګورو نو ژمنه کوي الا نو راځه چې درته په تمه دي اعلانو لاړه شه په ځان دې پام کوه ستاسو دې ښه خبر په تمه یم خنه غواړم رنداره دا چې تاسو په دې کار کې راګړه کړی ان شاء الله چې بریالي بشو ان شاء الله ماما دی وروره لتا سنې وهی لکه ولا شم ولا نه خاغلی خلیل ته چه هر سمره ایم نو آقا خپلا درملنه نکوی ماماتی ورورا واله زکا چه نگواری وای نور جون کولو تا حس کما تا منه لارم وای چه وقت می پورا شوه ده دا خبره لزره نوایی او کناز در بنده کوی دا آقا خبره رختیه ده خو دست باید نهیلی نشون زما خبرم نه منی ورنداره دا خیره چه رئیس وش غرونو دا آقا خبره نرده بی Saca.
کازم ہے کم اسون زدہ ناورورا ہم دا غزے اجازه ده جون ده اوسه افسره مرزم مرزم زر امیر صاحب تا خبر ورکا بیڑه دی خونه تا خبر ورکا زر که با